نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا صدق الله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. وګو طالب علمانو دا نن درس زمون سره د سوره کهف د آیت 57 والا تر د 59 پورې د آیاتونه دي او د دې آیاتونو چې کوم مضمون عنوان دی نو सबसे बड़ा ظالم کون ہے چې د ټولو لوی ظالم چې دی یعنی دا څوک دی هغه په دې آیاتونو کې الله رب العزت داغه نشاندهی کړی دا او الله تعالی دی چې دغه ظلم د لوی ظالم د نوم نه مو تاسو ساتلی شو دغه د کردار نه دغه د کار نه موږ تاسو ساتلی شو او موږ چې کوم دی نه د قران کریم دایان جوړ شو د قران خادمین جوړ شو د قران ازدکون کې او قرون کې جوړ شو دا څنګه چې موږ په ظالمانو کې رانه شو نو الله فرمایي ومن اظلم وسوق دی لوی ظالم ممن داغه چانا ذکر چې نصیحت شي بآیات ربه پایاتونو د رب ددا او فاعرض عنها او دې داغه نه مخواړي چې د الله کتاب راشي او د نصیحت وکړي شي او د خبره وکړي شي او دې داغه نه سو کی فاعرض عنها داغه نه چې کوم دې مخواړي یعنی هغه باندې ست توجه نه ور کوي ونسیا ما قدمت يداه او ير کې دی هغه څه چې مخکې د کړی دي یعنی د په لاسونو چې کوم اعمال مخکې لګلې شي دي د دنا غټوري خبرې څه شي یعنی هغه یری شي نو الله فرمای ان جعلنا بشک منغا غرزولی دی علی قلوبهم د دوی په دې زړونو باندې اکنتن فرده اي يفقهوه چې دوی په پوه نشي وفي اذانهم او د دوی په دې غوګونو کې وقرا یعنی درنواله دي وان تدعوهم کچرتو راوبل دوی لرا الى الهدى هدایت طرفته فلن يهتدوا نو هرگز دوی نمومي هدایت اذن ابدا په دغه وخت کې همیشه یعنی د غوګونو مطلب دا دی د دوی په دې غوګونو باندې چې کوم درنواله دي یعنی د قران کریم د وجینا چې قران طرف ته دوی ناراضي قران ته وګ نګدي په قران باندې عمل نه کوي نو دوی چې کوم دی نه الله تعالی د پوره رحم د کم پورا دغه چې کوم دی نه الله تعالی د هدایت نسکړل هغه محروم کړل او دوی د قران اعراض کو د قران نه ډډه وکړه نو الله تعالی د دې ټول خیر نه دوی سکړلو یعنی دوی الله تعالی محروم وګرځول وربک الغفور او دې ربستا بخون کې ذو رحمه خاوند رحمت والده لن يؤاخذهم او کچرنی ولې دوی لرا بما کسبوا باغا چې دوی عمل کړي دي یعنی کبل فرض کا الله رب العزت داسي کوله چې وسړي ګناه کوله سمدستي پر ازمه کبانه نه باسله سمدستي ولې چې کم دی نه سزا ورکوله خو الله تعالی وربک الغفور الله استاسو رب چې کم دی نه اغا د بخنی والا رب دی بخشش والا دی ذو رحمه خاوند رحمت والا دی ک الله دې کوله تاسو سمدس په دې اعمالو نیوله نو لعجل لهم العذاب نو خامخه په جلدی سره به در کول دوی ته یعنی عذاب یقینا بیا په جلدی سره عذاب راتلو خو بل هم بلکې دوی د فار موعد یونیټه دا لن یجدو چې دو بیا نمومي من دونه سوا د دینه موئله واپسی یعنی ست فنا زج کم دینه د دینه وبل چې کم دینه دوی نمومي او الله تعالی د هر یو شي د پاره یو نیټه مقرر کړی دی چې هر یو کار چې کیږي نه غو په نیټه باندې کیږي بغیر نیټه نه چې کم دینه الله تعالی مخکې نه کوي یو کار نه دغه کوي چې کوم نیټه مقرر شي نو په حق نیټه باندې او مطلب دار یو سړی ته داغه سزا میلاویږي نو الله رب العزت فرمایي وتلک القرآن دا کلو والا چې دي اهلکناهم من هلاکړي دوی لرا لما ظلموا کله چې دوی ظلم نو دا کم کلو والا چې الله تعالی دا تیر قومونه الله تعالی هلاک کړل نو داغه وجه اللهم خی چې لما ظلموا کله چې دوی ظلم وکړو ولې چې الله تعالی په چا باندې ظلم نه کوي لکه مخکې د آیاتونو چې کم مضمون تیر شو چې کم عنوان دی چې لوی ظالم څوک دی
نو دوی په خپل ځانونو باندې ظلم وکړو ولکن كانوا انفسهم یظلمون دوی په خپل ځانونو باندې ظلم کوونکي دي الله تعالی ظلم نه کوي وجعلنا من وګرځو لمهلكهم هلاکت د دوی موعده د یو وخت مقرر باندې نه الله د هغې دپاره چې کوم دی نه موږ څه ده یعنې نیټه مقرر کړله خوږو طالب علمانو الله رب العزت د عمل کولو توفیق راکړي چې موږ د ظالمان جوړ نشي او موږ د قرآن خادمین جوړ شو موږ د قرآن زده کوونکي او د قرآن ښودونکي جوړ شو د قرآن خپرونکي جوړ شو داسې نه چې په قرآن کې موږ رکاوټ جوړ نه شو او څومره زموږ نه کېدلی شي چې موږ خپل وختونه قرآن کریم له ورکو د الله دین له ورکو او دا زده کړو په دې باندې عمل وکړو نو د دې آیاتونو چې کومه ترجمه ده د 57 والا تر د 59 پورې خوږو طالب علمانو د آیاتونو دا ترجمه به هم یاده کوي او په دې کې چې کوم دی نستاوس دپاره سوال دا شو چې سبسه بڑا ظالم کون ہے چې د ټول نه لوی ظالم څه دی نو د دې سوال جواب چې کوم دی تاسو بر دې آیاتونه نه راوکاږئ چې د ټول نه لوی ظالم داری چې هغه ته قرآن ناغی هدایت راغی او د هغې نه مخ واړو هغه خپل کړه وړی یار کړل نو د هغې په وجه باندې دی د ډېر لوی خیر نه الله تعالی سکو یعنی محروم وګرځو الله رب العزت دې د عمل کولو توفیق راکړي اقول قولي استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات